میاش در ربیع الاول کی تشریف راوړو منور میاش در ربیع الاول کی تشریف راوړو منور میاش در ربیع الاول کی تشریف راوړو منور چې پیدا شو په دنیا کې محمد نبی سرور چې پیدا شو په دنیا کې محمد نبی سرور یو خایس دنیا تارغلو داسې نشتا بل بشر یو خایس دنیا تارغلو داسې نشتا بل بشر په اسمان کې خوشاله شوي هم په ځمکه کې سیاله شوي در خوان آواز شوي چې پیدا شو جلوه‌گر در خوان آواز شوي چې پیدا شو جلوه‌گر محمد رحمت للعالمین محمد رحمت للعالمین محمد رحمت للعالمین محمد رحمت للعالمین کته نوی په دنیا کې زهی چانا پی جندما کته نوی په دنیا کې زهی چانا پی جندما خزانه عمدا قدرت محبوبه تا ورخار کړما خزانه عمدا قدرت محبوبه تا ورخار کړما خزانه عمدا قدرت محبوبه تا ورخار کړما دا کو بار سجدے بندش دے دشپی وی کا سحر دا کفار سجدے بندش وی دشپی وی کا سحر محمد رحمت للعالمین محمد رحمت للعالمین محمد رحمت للعالمین